په دې موضوع باندې د ثبات او امپالنې د ټیم د وایان فریدون خوزون صاحب نظر اخلم چې سټوډیو ته تشریف راوړل د خوزون صاحب په خیر رااله لنډه پښتنه ولدا کوم چې ستاسو ټیم په کوم اساس باندې دا ادعا کړې ده چې ګوندی پولیس د کمرایو مرکز نه انتخاباتي معلومات اخستی دراله چې ټول دنیا په خبر و چې پولیسو د ټول انتخاباتي پروسه او د انتخاباتو په ورځ باندې ټول محافظات کو په ټول افغانستان کې او که هرڅه غوښتلم وکولې شو. سلامونه آشنا صاحب تاسو او ستاسو لیدونکو ته. پرون په دې کې شک نشته چې افغان امنیتي ځواکونو د ټاکنو د پروسې د امنیت ساتنې لپاره خورا قربانۍ ورکړې او سرښندنې وکړې چې موږ ترنه مننه کوو. مګر تیره شپه زموږ ناظرین او د ټولو ټیمونو ناظرین او د کمیسیون کارمندانو ته وویل شول د دارالانشال لوري چې نور نو کار پای ته رسېدلی دی او تاسو تشریف یوسئ. په داسې حال کې چې هلته شپه ورځ زموږ ناظرین حضور لري، مګر تېره شپه ورته وویل شول چې اوس کار نه نشته او سبا هم ممکن کار نه وي، تاسو رخصت یئ. د اوو بجو نه زموږ ناظرین رخصت شوي وو او په نهه بجو یا اوو بجو باندې دوی امادګي نیولې وه. په نهه بجو باندې هغه مراکز چې هغه خورا حساس انتخاباتي مواد پکې دي او بایومیټریک دستګاوې پکې دي چې هغې څخه مواد او هغه ډیټا سنټر دی چې ټول راوې په ډیجیټل سیستم هلته ثبتېږي، دلته ځانګړي ځواکونه ننوځي د کمیسیون د دارالانشا د مشر په اجازه باندې. او تر هغې چې موږ خبرېږو زموږ ناظرین او زموږ د ټیم مسؤلین بالاخره په لس نیمې بجو هلته ورسېږي او دوی خپل عمل ویني چې دوی هغه حساسو توکو ته او هغه حساسو او تعقلو ته ورنه وتلي دي. دا چېرته څه شوي دي په دې لا تر اوسه وختي ده چې موږ خبره وکړو. چون دا اساسه مسله ده او د افغانستان ټول سیاسي سرنوشت په همدې رایو باندې وستړل شوی ده، ټول دنیا ګوري او افغانان موږ ګوري، د دغې ادعا بل چا تایید کړی ستاسو نه بغیر، خصوصا ستاسو د ټیم نه بغیر؟ ښه، دا خپله کمیسیون هم تایید کړی دی. نن موږ ورسره جلسه درلوده او هغوی ویل چې په دې اړه موږ یو هیات ټاکلی دی چې یو هیات باید بررسي وکړي. هلته کمیشنران راغلي وو، بېګا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون ځینې اعضاب هلته نور هم حضور درلوده، د دارالانشاء ځینو غړو، حتی د کمیسیون خپله امنیتي مسؤول هلته حضور درلوده او هغه وویل چې دا امر د دارالانشاء رئیس ورکړی دی او دا داسې یو پټه مسله ده چې موږ یو ادا کړي. بلکې په دې اړه ښکاره ثبوتونه شته، هغه قلفونه چې مات شوي دي، هغه کوډونه چې له موږ سره وو او د نورو ټیمونو له ناظرینو سره وو، دا ټول مسایل موږ سره شته. سره د دې چې انتخاباتو کمیسیون خو رد کړی، خوځون صاحب راځم یو ډېر مهم بحث ته، چون وخت ډېر کم دی. کېدای شي لږو ورځو کې نتایج، خصوصا ابتدایي نتایج اعلان شي. ستاسو ټیم د انتخاباتو د کمیسیون نه مشخصا څه غوښتنه لري؟ زموږ غوښتنه په لتیر څو اونیو راهیسې روښانه ده. له هغه وخته چې رایه ورکړل شوې ده، شفافیت او د قانون حاکمیت، ټول هغه طرزالعملونه، لوایح او د ټاکنو قانون باید عملي شي او شفافیت چې او د ټاکنیز عدالت چې دی دا تامین شي. په دې معنی موږ هیڅ ډول غیر قانوني غوښتنه نه لرو، برخلاف د ځینو نورو ټیمونو چې هغوی غوښتنه دا کوي چې باید غیر بدون د بایومیټریک رایې حساب شي. او نور غوښتنې لري د کمیسیون څخه د همکارۍ او پر کمیسیون فشارونه راوړي، مګر موږ هیڅ ډول فشار نه دراوړی. د کمیسیون ټولو پرېکړو ته احترام لرو او تمه مو ده چې طرفونه هم پر کمیسیون فشار رانوړي، کمیسیون باید پرېکړو چې خپل کار وکړي. اما تمه مو ده چې کمیسیون هم زموږ باور پر کمیسیون باندې زیانمن نه کړي، لکه بیگانه پیښه چې شوې ده. موږ د بیگانه پیښې په اړه وضاحت غوښتی دی او تمه مو ده چې نن خبري کنفرانس کې اعلان وکړي چې کمیسیون باید موږ ته وضاحت راکړي او د دغې موضوع هر اړخیزه پلټنه وشي چې ولې ځانګړي ځواکونه چې د امنیتي مرستیال تر مستقیم هدایت لاندې دي او څنګه دغه حساس مواد ته نوځي، هغه قلفونه چې د ټولو ناظرینو په مخ کې کوډ شوي دي او سیل شوي دي، هغه ماتیږي او دوی حساس مواد ته لاسرسی پیدا کوي. د ثبات او امپالنې د ټیم وایان فرید خوزون صاحب، تاسو نه هیله کوم چې دغه شیبه زه د کمیسیون د رئیس سره مستقیمه مرکه لرم، دغه جواب په همدې اړه باندې واورئ، ځکه مخکې ما هغوی دا رد کړی و. اوس دپاره تاسو نه مننه.